د لوی او بخونکی چښتن تعالی په سپېڅلي نامو دوستانو خدای دې وکړي چې روغ جوړ خوشحاله او سوکاله اوسئ. خوشحاله یم چې زه هجرت الله عمر یو ځل بیا د یولسم ټولګي د فزیک د مضمون د تدریس برخه کې تاسو سره همکار یم. دوستانو پاڼه شپږ پنځه شپېتمه ده، لوست ده، څلېرشتم دریمه جلسه ده، او هغه موضوع چې نن موږ تاسو پرې باندې بحث کوو البته په دریمه جلسه کې له ثابت تعجیل سره مستقیم الخط حرکت، د مستقیم الخط د ثابت تعجیل سره د مستقیم الخط حرکت په برخه کې موږ تاسو د سرعت معادله پیدا کړه. اوس غواړو د ثابت تعجیل سره د مستقیم الخط حرکت کې په مستقیم الخط حرکت کې د حرکت معادله لاسته راوړو، چې د حرکت معادله څه ډول لاسته راوړی شو. متوجه اوسئ دوستانو، څرنګه چې پوهیږئ متوسط سرعت مساوي ده د وی جمع وی صفر تقسیم په دو، او همدارنګه متوسط سرعت مساوي ده د وی منفی وی اکس منفی اکس صفر تقسیم پر دی صفر. دواړه معادلې چپ طرفونه سره مساوي دي، راسته طرفونه هم یو د بل سره برابرې دي. نو وی جمع وی صفر، وی جمع وی صفر تقسیم پر دو باید مساوي ده اکس منفی اکس صفر تقسیم پر دی صفر شي. متوجه اوسئ دوستانو، دلته اوس موږ تاسو ویلې چې وی مساوي ده وی صفر جمع ای ټی سره، تعجیل ثابت ده، د ای سره برابر ده. اوس د وی په ځای خپل قیمت کې ده اکس منفی اکس صفر تقسیم پر ټی مساوي ده د وی په ځای دوستانو وی صفر جمع ای ټی، وی صفر جمع ای ټی جمع وی صفر تقسیم پر دو. اکس منفی اکس صفر تقسیم پر تی باید مساوی شده دو وی صفر جمع ای تی تقسیم پر دو سر. اوز دوستان مساوی که دیده نتیجه که اکس منفی اکس صفر تقسیم پر تی باید مساوی شده دو تقسیم پر دو یو وی صفر، وی صفر جمع یو پر دو ای تی سر، یو پر دو ای تی سر. اوس د اکس منفی اکس صفر پر تی مساوی پر وی صفر جمع یو پر دو ای تی د معادله په دواړو طرفونو کې دوستان اوس تی ضربو تر څو د مخرج نه تی له منځه لاړ شي. نو تی چې ضرب کې په پایله کې به لاسته راشي چې اکس منفی اکس صفر مساوی کیږي د دا تی د تی سره خلاصیږي، دلته د وی صفر سره یو تی ضربیږي وی صفر تی جمع یو پر دو ای تی مربع. معادلې ته لږ څه نور تغییر د شکل هم ورکوو، په پایله کې به اکس مساوي شي د اکس صفر جمع وی صفر تی جمع یو پر دو ای تی مربع. د حرکت معادله د حرکت معادله لاسته راغله چې اکس مساوي ده د اکس صفر جمع وی صفر تی جمع یو پر دو ای تی مربع. په دې معادله کې اکس صفر لومړنی موقعیت ده، وی صفر لومړنی سرعت ده، او تی وخت ده. همدارنګه تعجیل د ای په توري سره په دې معادله کې ښودل شوی ده چې ثابت حالت لري. څه ډول حالت لري؟ ثابت حالت لري. دوستانو دا معادله موږ او تاسو وکړی شو چې د حرکت معادله په حرکت په د ثابت تعجیل سره په مستقیم الخط حرکت کې پیدا کو. اوس یوه معادله ډیره بله مهمه ده چې غواړو د زمان پرته د سرعت معادله لاسته راوړو، یعنی پرته له دې چې زمان په پام کې ونیسو د سرعت معادله لاسته راوړو. متوجه اوسئ دوستانو، څرنګه چې پوهیږئ دلتا اکس مساوی ده د متوسط سرعت ضرب تی سره، متوسط سرعت ضرب تی سره. همدارنګه وی مساوی ده د وی صفر جمع ای تی سره. د دې معادلې نه که چیرته د ای قیمت لاسته راوړئ په پایله کې به ای مساوی شي د وی منفی وی صفر پر ای سره. دا قیمت په پام کې ونیسئ، دا قیمت په پام کې ونیسئ.
اوس څنګه چې دلتا اکس مساوی ده متوسط سرعت وی جمع وی صفر پر دو متوسط سرعت ده پاره بم وقتی نه فرمول په یاد وی ضرب ده تی په ځای وی منفی وی صفر پر ای سره وی منفی وی صفر پر ای سره. اوز دوستانو دلتا اکس مساوی کیگی ده اجه دیه سر ضرب که ده ای منفی بی ضرب ده ای جمع بی ده مطابقت پا پامکینی ولو سر لیکله شو چه وی مربع منفی وی صفر مربع پر دو ای سره پا پایله که با وی مربع منفی وی صفر مربع مساوی پر دو ای دلتا اکس سرشی دا ده زمان لقید څخه آزاده د سرعت معادله شو. البته په کوم ډول حرکت کې لثابت تعجیل سره په مستقیم الخط حرکت کې. البته دوستانو په کتاب کې د دغه معادله ثبوت په یو ډول بل ډول شوای ده چې د ای قیمت لاس راغلی ده صحیح ده د اکس مساوی په اکس صفر جمع وی صفر تی جمع یو پر دو ای تی مربع کې وضع شوای ده د تی قیمت وضع شوای ده د کم معادلین البته لاست راغلی ده وی مساوی وی صفر جمع ای تی سره د تی قیمت هم لاست را وړی ده د اکس مساوی په اکس صفر جمع وی صفر تی جمع یو پر دو ای تی مربع په معادله کې د تی په ځای باندې وضع شوای ده که چیرته هغې معادلې ته هم تاسو متوجه شئ وی مربع منفی وی صفر مربع مساوی په دو ای دلتا اکس معادلې ته به ورسیږئ. فرق نه کوي یوه لاره ده مشکل نشته یوازې لاره یې فرق کوي په دواړو حالاتو کې یوې نتیجې ته رسیږو نو دا به درته لږ څه ښه وي په یوه تغییر شکل ډول باندې تاسو وکولی شول چې دا معادله لاسته راوړی. ښه دوستانو مثال یې اوس درته درکړی ده مثال ده و یو متحرک له یوې پر دوه متری پر سکند مربع ثابت تعجیل سره د سکون له حالت څخه د یو مستقیم خط پر مخ په حرکت پیل کوي. چه کوي؟ پیل کوي. متوجه اوسئ دوستانو سوال یې درته درکړی ده وای تعجیل ای مساوی په څو ده یوې پر دوه یوې پر دوه متر پر سیکند مربع سره د سکون له حالت څخه پیل کوي یعنی وی صفر مساوی په څو ده صفر سره وی صفر مساوی په صفر شو د متحرک د موقعیت تغییر او د هغه سرعت وروسته له 25 متره په لاس راوړي یعنی په حقیقت کې دوستانو د تغییرات درته درکړي دي دلتا اکس مساوی په 25 متره د سوال صحیح شکل دوستانو دا شی ده اصلا تاسو په کتاب کې دغه سوال لږ څه په مشکل ډول باندې شوی ده تحلیل تی نشئ کوی اصلا دلتا اکس مساوی 25 متره د سکون د حالت څخه شروع کړی ده نو وی صفر باید مساوی په صفر شي او تعجیل هم منګه ته راکړی ده چې تعجیل څونه ده یو پر دو متر پر سیکن مربع څرنګه چې دلته د وخت یادونه نه ده شوې د وخت یادونه نه ده شوې تاسو وایئ سرعت لاسته راوړئ چې یې لاسته راوړئ سرعت یې لاسته راوړئ وی صفر مساوی په صفر ده نو طبیعتا چې کوم سرعت یې غوښتی ده وی یې غوښتی ده دا چې وی یې غوښتی لیکلی شو چې وی مربع منفی وی صفر مربع مساوی په دو ای دلتا اکس سره قیمتونه وضع که وی صفر مربع صفر کیږي وی مربع مساوی ده د دو ای دلتا اکس سره نو وی به مساوی شي ده جا ضرب دو ای ضرب ده دلتا اکس سره په پایله کې سرعت مساوی کیږي ده جا ضرب ده دو ضرب ده یو پر دو تعجیل یو پر دو ده ضرب ده دلتا اکس څو درکړی 25 مساوی کیږي ده جا ضرب ده دو ضرب ده یو پر دو یو کیږي یو ضرب ده 25 مساوی کیږي جا ضرب ده یو ضرب ده 25 دوستانو 25 کوم عدد مربع کوچه 25 پنځه یعنی جا ضرب ده 25 مساوی په څو شو 15 دا چې سرعت ته خودلای ده د سرعت لپاره دوستانو باید واحد چی شه په پام کې ونیسه متر پر سیکند سره نو سرعت په څونه وسیږي 15 متر پر ثانیه سره سمه ده دوستانو دا و د سوال حل درس راجمه کوو درس کې منګو تاسو دوستانو البته پا
په دریمه جلسه کې منګه تاسو دوستانو په کوم موضوعاتو باندې بحث وکړه؟ له ثابت تعجیل سره مستقیم الخط حرکت. اول د حرکت معادله هم لاسته راوړه چې x مساوي د x صفر جمع وي صفر t جمع یو پر دوه ای ټي مربع. او همدارنګه د زمان له قید نه آزاده معادله هم د سرعت دپاره لاسته راوړه چې هغه وی مربع منفی وی صفر مربع مساوی به دوه ای دلتا اکس سره و دلتا اکس تغییر د موقعیت را کهی چه ده اکس منفی اکس صفر سره برابر ده تعجیل ده تعجیل شو چه؟ ثابت ده ثابت تعجیل سره تعجیل پا که ثابت شو وی صفر لمرانه سرعت شو او وی دویم یا نهایی سرعت ده وی صفر لمرانه سرعت او وی نهایی سرعت ده په دې باره کې مثال هم بیا حل که خدای دې وکړي چې د دې درس نه تاسو څه زده کړي وي. دوستانو تمرین درکړل شوی ده و یو شکل د اکس ټي د متحرک ګراف درکړل شوی ده. تاسو وایي که چېرته وي صفر مساوي په دوه متره پر سیکنډ واوسیږي نو تاسو یې د اکس ټي ګراف رسم کړئ. د اکس ټي ګراف یې رسم کړئ. دا هم کورنۍ دنده ده دوستانو. کوشش وکړئ سوال حل کړئ او د دې سوال په حلولو سره تاسو بیا کولای شئ چې د دغه کوم درس چې موږ او تاسو وویلې د هغې په هکله باندې لا زیات معلومات ترلاسه کړئ. البته دلته د اکس ټي ګراف یې رسم کړئ. د اکس ټي ګراف تیار رسم شوی ده. د اکس ټي ګراف یې رسم شوی ده. تاسو هڅه وکړئ چې د وی ټي ګراف یې رسم کړئ. حقیقي سوال دا شی ده چې تاسو باید څه شی رسم کړئ؟ وی ټي رسم کړئ. دغه یو خبره په دې تمرین کې مهمه وه چې تاسو د وی ټي ګراف رسم کړئ ځکه د اکس ټي ګراف یې تیار راکړل شوی ده. تر بل درسه د خدای په امان. ښه وخت ولرئ. ښې شېبې.